السلام علیکم زده کوونکو خدای دې وکړي چې ټول روغ او جوړ اوسئ او خپل تېر شوي لوستلو په ښه توګه لوستې وي او زده کړې مو وي. نو بیا هم یو ځل بیا زه راغلی یم تاسو ته خپل نننی لوست پیل کوم او تاسو ملتیا هم غواړم چې دا لوست ښه په پوره توګه غوږ ونیسئ او پرې پوه شئ. نو په همدې توګه بیا هم تاسې کومه پوښتنه لرئ یا کوم ځای باندې پوه شوي نه یاست کولی شئ د کومنټونو له لارې لکه د تل په څېر کولی شئ پوښتنې وکړئ او ځوابونه یې لاسته راوړئ. زه په ګډه سره به خپل نننی لوست پیل کړو چې زموږ عنوان دی د څه په اړه د حج په اړه چې حج څه ته وایي. زده کوونکو موږ خپلو تېر شوي لوستونو کې ولوسته چې اسلام څو بناوې درلودلې. اسلام پنځه بناوې درلودلې چې له هغو پنځو بناوو څخه یې پنځمه بنا څه وه؟ حج و. نو راځو نن ورځ د حج په اړه به پوه شو. لومړی وایي چې خپل حج څه ته وایي. حج په لغت کې قصد او ارادې ته وایي او په اصطلاح کې د یو خاص ځای نه زیارت کول دي چې په خاص وخت کې، یعنی د یو خاص ځای نه مطلب دا دی چې هغه په حج کې د خدای پاک یا د الله پاک کوټه ده، یعنی د هغې څخه عبادت کول یا طواف کول دي او هغه هم په خاصو کړنو سره چې بلل کېږي حج بلل کېږي، یعنی دې ته حج وایي. نو په همدې توګه د حج حکم څه دی؟ که چیرې یو څوک د حج کولو لپاره استقامت او استطاعت لري، یعنی کولی شي، نو په هغه باندې فرض عین دی چې باید حج وکړي. او د حج د فرضیت دلایل بیا کوم دي؟ نو زده کوونکو په قرآن کریم په حدیثو کې او اجماعو هم په دې توافق کړی دی چې باید حج وشي چې که چیرې توان ولري. نو په همدې توګه راځو وایو چې په قرآن شریف کې الله پاک فرمایلی دی چې که چیرې یو څوک د لارې توخه ولري، د لارې د تګ لپاره دومره ولري چې هغه پرې لاړ شي او راشي بیرته، یعنی خپل هغه ټول مصرف پوره کړلی شي، نو هغه کولی شي چې حج ته لاړ شي. او په حدیث کې راغلی دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ویلی دی چې حج د اسلام پنځم رکن یا پنځمه بنا ده. نو دا حدیثو څخه دلیل دی او اجماع هم په دې توافق کړی دی یا ټولو مجتهدینو چې څه دی حج کول فرض عین دی. نو په همدې توګه نو د حج د وجوب شرطونه دي زده کوونکو. لومړی ویل شوي چې اسلام مطلب دا دی هغه کس چې مسلمان دی او وسه ولري نو هغه حج کولی شي او په کافر باندې بیا حج نشته دی. دویم ویل شوي دي د عقل او بلوغ. که چیرې یو څوک حج کوي نو هغه باید عاقل وي او بلوغ ته رسیدلی وي، یعنی ځوان شوی وي، نو په هغه باندې حج دی. او قدرت او استطاعت، یعنی قدرت او استطاعت ولري. مطلب دا دی چې هغه چې کله حج ته ځي د هغه وجود باید روغ، یعنی صحت یا صحي روغتیا یې ښه وي تر څو چې په لاره کې، یعنی تر څو چې ځي په هغه لاره کې په پوره توګه سم لاړ شي. او بل دا چې د لارې تګ او راتګ خوراک مصرف ولري. او بل دا چې د کور نه تر حجه پورې دی په امن کې وي. او څه وي؟ نو که چیرې یو ښځه غواړي چې حج ته لاړه شي نو هغه باید محرم ولري، یعنی له خپل محرم سره لاړ شي او هغلته څه وکړي عبادت لپاره لاړ شي. نو که چیرې یو څوک د حج د موسم څخه وروسته پیسې پیدا کړي، یعنی لاس کې پیسې راغللې، نو دای دې بیا په دې کال باندې حج لپاره نه ځي، نو راتلونکي کال لپاره دې تصمیم یا نیت ونیسي او حج ته دې ولاړ شي. نو په همدې توګه راځو وایو چې د حج صحت، د صحت شرطونه، یعنی کوم شرایط دي چې هغه حج پکې صحت لري. لومړی ویل شوي چې اسلام یعنی باید مسلمان وي، تمیز او عقل یعنی هوښیار وي او عقل خاوند وي، احرام یعنی احرام تړلی شي. او په همدې توګه مخصوصو ځایونو ته، یعنی هغه مخصوص ځایونه چې د په حج کې د عبادت لپاره تعین شوي دي په هغه کې څه عبادت کول دي. او د عرفې په ورځ باندې عرفات ته ودرېدل دي. په همدې توګه مسجد الحرام ته تلل دي او د هغې څخه څه دي طواف کول دي. نو په همدې توګه هر هغه ځای چې په حج کې د عبادت کولو لپاره په کومو شرایطو یا په کومو حالتونو کې چې ویل شوي نو په هغه باید په پوره توګه وشي کړی. او په همدې توګه په خپل وخت
وخت کې خودل شوی او عبادت، یعنی په هر وخت کې چې هر عبادت خودل شوی دی هغه عبادت باید ترسره شي. لکه څنګه لکه د عرفه ورځ ده، باید عرفات او درلیشه د مسجد الحرام د پاره د عبادت کولو وخت دی، نو هغه ته لاړ شي. یا هم همدې توګه هر هغه عبادت چې وخت تعین شوی ورته، نو هغه ته باید په خپل وخت سره ولاړ شي او هغه عبادت ترسره شي. زده کوونکو زموږ درس همدومره و، نو راځو په ګډه سره به یې خلاصه کړو چې څه څه مو وویل. لومړی د حج په تعریف پوه شو چې په لغت اصطلاح کې څه ته وایي، د حج د حکم په اړه پوه شولو، او د حج د فرضیت دلایل مو وویل چې په کومو دلایلو سره حج فرض شوی دی، چې په دریو قرآن کریم اجماع او حدیثو کې. د حج د وجوب شرطونه چې په کومو حالتونو کې حج کول واجبی یا پکیږي، او په همدې توګه د حج د صحت شرطونه وله چې کوم شرایط باید په نظر کې ونیول شي تر څو چې حج هغه وشي کړلی هغه کس چې غواړي. نو زده کوونکو د ستاسو کورنۍ دنده ارزونې پوښتنې دي چې لکه تل په څېر هغه ته به ځوابونه ورکوئ، ځوابونه به موږ ته د کومنټونو لارې شریکوئ. نو که بیا هم تاسې کومه پوښتنه لرئ، کولی شئ زموږ څخه یې پوښتنه وکړئ. او زموږ درس همدومره و، نو تر راتلونکي لوسته پورې چې یو بل مهم درس تاسو ته وړاندې کوم، تاسو په پاک الله سپارم. ښه وخت او ښې چارې درته غواړم.